اوس کې سړی را ولاړ سو د محمد رسول الله په شان کې ګستاخی وکړلا، بیا د بیا وکړلا، بے احترامی وکړلا. دا کفر دی، دا ارتداد دی، دا د جهنم لار ده، دا د الله سره مقابله ده، دا الله سره بغاوت دی، دا محمد رسول الله څخه براءت دی. العیاذ بالله، العیاذ بالله. اوس دا شیخونو ډیر تیر شوي دي چې دا د پیغمبر علیه السلام مبارک توهین یې کړی دی، یهودو کړی دی، نصاراو کړی دی، نور مطلب د پیغمبر علیه السلام د اسلام دشمنانو کړی دی. دا اوس چې کومه خبره ما بین لره رااله، اوله خبره دا ده چې دا سړی دا خبره وکړله، دی په ختم نبوت پیدی که نه پیدی. زه د ختم نبوت په اکثر پروګرامو کې دا وایم چې دا قادیانیت نه دی، دا زمر د علاقې ایټم نه دی. اوس ورسه توبې لره ورسه زمر سپین ږیری ختم نبوت نه پیژني، پیغمبر علیه السلام پیژني، دا پیژني چې پیغمبر علیه السلام آخري نبی دی، نور نو په ختم نبوت یې سر نه دی خلاص. صحیح سو، دا زمر علماو ته وایم، دا د پنجاب کې قادیانیان ډیر دي، هلته دا خبره ډیره پر مخ روانه ده. زموږ په علاقو کې ورسه افغانستان نه ورسه سپین ږیری پوښتنه وکړه، د سپین سور پوښتنه وکړه، ختم نبوت پیژني یا نه پیژنم؟ دلته چې دی سړی دا خبره وکړه، العیاذ بالله، نعوذ بالله، استغفر الله، دا د وکړه، دا د څنګه وکړه، د دې خبرې مقصد چی شو؟ آیا رښتیا ختم نبوت هغه چې الله او رسول ویل دي و هغه ته بد ویلو؟ آیا رښتیا دا خبره وکړه محمد رسول الله مبارک شو وی؟ دا موږ پوښتنه نه وکړه، موږ دې ته نه پریښو وی چې موږ داسې پوښتنه کړې وای چې اوس سړی اکا دا تا څه وویل، دا دې ولې داسې خبره وکړله؟ زوی حافظ دی د قرآن، یو سړی چې دا خبره کوي نو خو د وخته بیا کوي، په داسې حد کې خو بیا نو نه کوي، ولې وکړ؟ دا پوښتنه موږ نه وکړله. دا له موږ څخه یو ډېره لویه غلطي وسوله چې کم سے کم دونه معلومه شوې وای چې دا سړی له اصل حقیقت ته د ختم نبوت منکر دی، که هسې په خوله یو توری ورالی جنې وویل سلو، دا موږ پوښتنه نه وکړله. صحیح سلو، دا خو ډېره ناترسه خبره ده، د کفر خبره ده، د مرګ خبره ده. د امام احمد بن حنبل په کتاب کې دا خبره بس فقتلوه، وژنی بیست زمان صف مذهب کې دا خبره لا نه ده. صحیح ده چې دا شی یو سړی د خپلې خبره ووتله فورا بیا وژني، هغه درې ورځې چې یم ورکه ولې وویل څنګه وویل خیر، نو بیا دا خبره خو وسوله، ولې وکړه دا خبره؟ موږ به لږ شاته وګورو چې دی د علماو مخالف ولې و، یا طالب یا جهاد یا علما، دا ولې دغه مخالفت د دې خبرو دا سړی تر دا ځای راورسوي؟ کنه چې دی د علماو مخالف نه وای، د دا توری وای نه وای، یا قصدن یا خطاءن یا پویدل یا نه پویدل نه وای، د علماو د مخالفت یو توری د عام سو په یاد لري، په یاد ما ممنه، ما ممنه قطعا ممنه، د علماو مخالفت ونه کوي. ما بحث یو عالم دا به نه وای چې د علم زه نه منم، زما علم قران او حدیث کما تر ځای زده کړی و هغه زه منم، ته به منې؟ صحیح سنو، نور ما ممنه، ګر سره ممنه، په ډبرو میواله. دلته دا خبره رااله، دلته دیجی ته لږ وګورئ، جذباتیان کېږئ مه. اوس خبره خلاصه سوله، خبره تر لاسو ووتله، زه ځکه اوس داسې مجلس چې دی هغه کوم، که ژوندی بیا به ما نور څه ویلي وای. نو بیا دا خبره خو وسوه، تر ټولو لوی جرم تاسو خبره څه دی؟ شاه عبدالقادر جیلانی صاحب فرمای رحمه الله، که یو سړی رالی تا ته ویلی چې پلانی په تا پسې داسې داسې ویل، و هغه ته ووایه چې هغه تر تا ښه دی، په ما پسې په شاله خبرې کولې، ته رالې مخامخ دې راته وکړې. دا ریکارډینګ والا نه دی، دا شریدو والا نه دی، دا ځانونه چې مشوره کوي، دا ویډیو چې ته جوړې، ته په دا خبره پوه شوې چې دې سړی غلطه خبره وکړله، بیا دې ولې شیرول؟ ولې په دې کې لوی کردار د شریدو از چې ته هر وخت مکه وای خبرې مشره وای مکه وا، ګورې دې سړی خبره وکړه یوازې تا واورېدل، او بیا چې تا دا خبره مخته کړه ټول دنیا مسلمانان واورېدل چې چا پیغمبر علی السلام ته بد ویل یا شکنځا یا بل، هغه ودا د چا د برکت او د استاد د برکت واورېدل. ولې د پیغمبر علی السلام لږ مخالفین دي په دې شهر کې، په دې وطن او په دې دنیا کې؟ صحیح سلو، ترا ولاړ شو دا خبره دې نمایان که پتا کې ایمان وای، لکه چې دا کم چا دا قتل وکړي، که پتا کې ایمان وای نو خطا به دا کار کړی وای،
چې ته پر محمد علی السلام دومره مین وای تا به دا کار کړ ځای پر ځای به دې سړی وژلی وای. ولې دې خبره دنیا ته الله خلکو داسو الله خلکو ته خو ورسره ناشتې ظالمه مه کوئ یاره مه کوئ لږ مخو شاته وګورئ دا مې کومه سلسله چې جوړه کړله خبره کوم ځای ته ورسېدله صحیح سلو. بیا نو چې دا خلک را ولاړ شو چې دا سړی له مخه وایستئ دا یې ولې وایستئ دا تر ټولو لوی چاپیړه چې دا هغه د ججانو پر مخ ده. ججانو دا خیال دی چې دلته راج د قلم دی دلته راج د قلم نه دی دلته راج د روپۍ دی څو درکمه ابلوچ په کراچی کې یوه زنانه وه څو کسان یې په موټر ووالو بیا څه چم وکی بیا را ولاړ شو ډاکټران ته ژر ژر یو لسو شلو پنځوس لکه روپۍ ورکړلې هغه لیسن څو کاغذ وه کا خبره ورکړه دا دماغي برابره نه ده نو لحاظه دا یې خلاصه ته خو دغه جج یې ته را ولاړ شي یو سړی دا اوس هم پکې سره روان دي د قرآن ګستاخي یې کړې ده و دوی کوشش دا دی چې دا ذهني مریض ولو لکه خلک چې کور والا طلاق ورکړي وایي زه په ځان نه پوهېدم زما دماغ کار نه کوي نو دلته چې تا دماغ کار نه کوي تا ولې مور ته طلاق نه ورکوي چې ور ښځې ته طلاق ورکوي را ولاړ شي ډاکټر سره خبره وکړي وکیل سره یې وکړي ای دوزخي جج سره یې وکړي پنځو شل لکه خرج کې سبا سړی را ووځي قرآن یې هم سوځلی و بیا غم هم ګرځي دا جج دا ستا پر مخ باندې څاپېړه ده ستا خیال دا و چې زما قلم راج کوي یا تا خو دا یوه خبره د یوې ورځې کار تا په لس کاله کوئ لس کاله به کیسونه روان یې خلک را ولاړ شو د لس کالو کار یې په یوه ورځ در وکوي څه چم کوې بیا دویمه څاپېړه زورور څاپېړه د انجیز والا پر مخ ده د یهود نصارا و د دوی دا خیال ولو چې دغه جذبه د دین چې دا یوازې په چا کې ده دا په علماو طالبانو تبلیغیانو مجاهدینو په دا کې ده یا څه د علماو سره جوړ په هغوی کې ده نه نه ودې لیدله خبره خبره دې ولیدله په پوجانو کې په ایبسی کې په لیویس کې په پولیسو کې هغه چې شراب خرڅوي په هغو کې هم د ایمان او د اسلام جذبه شته چې د محمد رسول الله پر سر باندې بیا داسې کارنامې چې دي هغه کوي وسواس په خبره باندې اوله څاپېړه زموږ پر ججانو ده ستا د لاسه راپېښه ده چا اسیه ملعونه ولا چا هغې غلط کار وکی تی نواسته ولا بارتا ما کوي خبرې ما کوي ما ته به د قلم او د عدالت خبرې نه کوي ستا قلم او عدالت پر دا ځای دی د یوې ورځې کار دی په لس کاله که کوي بیا دمبری کوي دلته خبره راله د لس کالو کار یې په یوه ورځ ته وکړي پوه سواز په دې خبره بې غمه به نه کښېنئ چې جذبه یوازې په علماو کې ده په طالبانو کې ده یا جذبه په دا خریلو کې هم ډېره سته ودې لیدله ده در معلومه هم سوله او بل څاپېړه چې ده دا پر هغه خلکو ده چا درواغې ویلې که چا دا کار وکړي زه به دونه انعام ورکړم انعام والا در معلوم دي چیرې دي در معلوم دي چیرې دي توپک نیولی و بل به داسې داسې زه به داسې زه به دون څه شوې نو خو معلومه دا شوه چې دا عاشقي نه ده دا دوکه ده دوکه وه چاته دوکه وه محمد رسول الله ته څه شولې خبره فاسی کول دی نه و دا کومه پخوا دنیا ده خبره دی وکه هغه د هغه سره ولاړه نن دې هره خبره محفوظه پرته ده هر خبره محفوظه پرته ده نن کوم ځای ته خبره ورسېدله مسله کوم ځای ته ورسېدله اوس واس زه اور لګولو والا نه یم زه اور ملکولو والا یم زه دا نه کوم قطعا نه کوم ګوره په دې ښار کې به لږ کسان علما او تشکنځا کوي هغه کفر نه دی لږ کسان به انبیا او تشکنځا کوي هغه کفر نه دی لږ کسان به صحابه او تشکنځا کوي هغه کفر نه دی لږ کسان به ازواج مطهرات تشکنځا کوي هغه کفر نه دی دی یو نو چې آی کفر مني آی نه مني آی به څنګه خبره سواله یعنی زما د ایمان جذبه خالی تر محمد علی السلام پرې ده د محمد علی السلام تر کور والا پرې نه ده د محمد علی السلام تر اهل بیت پرې نه ده دا څنګه ایمان دی دا اوس ایمان سولو او بیا کمزورې څاپېړه د هغه چا پر مخ ته چې په خپلو بانډارو کې په خپلو ګپو کې کله انبیا کله فرشتې کله جنت کله جهنم په مخه راواخلي مه کوه مه ته به ګپه کوې په ګپه کې به خبره دا ځای ته راورسېږي تاسې مه کوئ شیګان پر خپلو اهل بیت باندې ګپه کوي نیکي ایمان دې ورباندې او بیا بریلویان راواخله هغه پر اولیاو باندې ګپه کوي یا نیکی یهود راواخله هغه د موسی علی السلام پر ملګرو ګپه کوي یا نیکی عیسایان یې کوي یا نیکی قادیانیان یې کوي چې جهنمیان هم دي یا نیکی نو ته ولې کوې ولې کوې کله دوزخ کله جنت کله الله اکبر په ګپه باندې سړی
روپی نس پیدا کولی سکه پیدا کې هغه د جهنم سبب خیال کوي خیال کوي خیال کوي بیا به دا سپیش شي پښتنه به نه وي رښتنه به نه وي څلور څاپېړې م در ورسولې اوله څاپېړه د ججانو پر مخ ده دویم د این جی اوز والا پر مخ ده دریم د هغه چا پر مخ ده چې اعلان یې کړی زه به داسې درې لکو پنځه لکو څو لکه ډالره ورکوم او څلرمه څاپېړه د دا خلکو دپاره ده چې هغه په ګپه کې کله انبیا کله صحابه کله جنت و دوزخ کله پل صراط یادوي ما داسې کومه کله د لوی الله ربوبیت چې دی هغه یادوي صحیح سلو او بله خبره دا ده چې په کوټه کې که یو سړی ګستاخي وکړي د هغه ژوند به خالد څلورویشت ګنټې بالاټې هم نه لري بس دا خبره اخرن د چا سوله وسوس په دې خبره باندې الله دې موسع دي الله دې موسع دي.